اسلام علیکم احمد افشلی چیپ چینل ته بخیر راغلی په ابو ظبی کې د پاکستانی بی سی ویلی چې له متحد عربی اماراتو څخه پاکستان ته چې کم سپیشل فلایټ زی د هغو ټیکټ اخیستو لپاره یو سپریټ پالیسی اعلان کړه نو دا کومه پالیسی ده او کوم څوک چې غواړي پاکستان ته لاړ شي نو هغه څنګه کوي شي چې خپل ټیکټ واخلي نو د انفارمیشن باندې د ځان خبرولو لپاره د ویډیو ما سره تر اخیره پورې وګورئ که چیرې تاسو احمد افشلی چیپ چینل ته نیو وئ نو دا د زنو سره ضرور سبسکرایب کړئ اور سره کم چې دا بیل نښان دی دا هم کلیک کړئ ښه پاکستان انټرنیشنل ایئرلاینز یا پی آی په ابوظبي او الین کې کم چې د پاکستان خلک پاسو شوي او غواړي چې خپل ملک ته لاړ شي د دوی لپاره پی آی اعلان وکړ چې دوی اوس کوی شي چې بغیر د کوم مشکل څخه د پی آی سپیشل فلایټس ټیکټ واخلي نو دغه د پی آی ټیکټ به تاسو څنګه اخلئ د دې لپاره دوی وایي چې تاسو کوم اتورایزډ ټراول ایجنټ یا چې د پی آی کوم خپل ویب سایټ دی او ورسره کوم چې د پی آی اپلیکیشن دی د دې له لارې تاسو کولی شئ چې پی آی ټیکټ بوکینګ وکړئ د پی آی اپلیکیشن تاسو ته اجازه درکړي چې خپل سمارټ فون له لارې د ټیکټ بوکینګ وکړئ نو د دې له وجې کم لاکډاون یا ریسټرکشن چې د ای ګورنمنت لخوا لاګو شوی دی نو یو خو به هغو نه بچ شئ او بل تاسو ته هم یوه ډیره اسانه لار ده چې خپل ټیکټ بوکینګ وکړئ او که بیا اپلیکیشن له لارې تاسو ټیکټ نشئ اخیستی بل چې کم آیا ټپی کې اتورایز ایجنټس دي نو تاسو کولی شئ چې د دوی څخه هم ټیکټ واخلئ او د دې سپیشل فلایټونو لپاره پاکستان حکومت فکس ایئر پیر ټاکلی چې کوم به ابوظبي او الین څخه اسلام آباد ته 1110 درهم وي او بزنس کلاس به بیا 2200 درهم وي که چیرې تاسو بیا لاهور پشاور فیصل آباد او ملتان ته ځئ او یا کراچۍ ته ځئ نو دغه ځایونو ته به اکانومي ټیکټ 1000 درهم وي او کم چې بزنس کلاس دی هغه به 1900 درهم وي نو دا هغه فکس فیر دی کم چې د پاکستان حکومت لخوا ټاکل شوی دی ایم بی سی وای کچیر هم کم چانا د دې څخه زیاتې پیسې واخیستې شوې نو دوی کوي چې مونږ سره په دغه نمبر باندې کانټیکټ وکي او یا کم ایمیل چې تاسو ته ښکاري د دې ایمیل له لارې مونږ ته ایمیل وکي نو الله دې وکړي چې دا معلومات تاسو ته ګټور تمام شوي دوستانو کې پی کې زمونږ کوم پښتانه ورونه چې دي هغه ماته واتساپ باندې زیات میسیجونه کوي د پاکستان فلایټونو او ورسره ځینې نور معلومات غواړي نو د دې ورونو لپاره زما پلان دی چې د پاکستان ریلیټیو کوم نیوز چې نو زه به کوشش کوم چې هغه هم خبر کم نو د دې لپاره تاسو احمد افشل یوټیوب چینل پالو کوئ نو زما ریکوست تاسو نه ده چې دغه ویډیو خپل واړو ملګرو سره شریکه کړئ تر څو دوی ته هم پته ولګي او کوم ټراول ایجنټ د دوی څخه زیاتې پیسې وانخلي نور که چیرې تاسو دا ویډیو خوښه شي وي نو دا ضرور در سره لایک کړئ او که کومه پوښتنه لرئ ماته په کمنټ کې ضرور ولیکئ نور مو په الله سپارم د الله پامان.